السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. د یو نوي ویډیو سره تاسو په خدمت کې بیا حاضر یم. په دې ویډیو کې موږ ان شاء الله تاسو ډېر څه زده کوئ. په دې ویډیو کې موږ د MS Word څخه ټیپس وایو چې زه اکثر یوز کوم په MS Word کې. نو تاسو هم ان شاء الله خوښ شئ. د مخکې چې خپل ویډیو ته لاړ شو نو زما چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، لایک کړئ، شیر کړئ، کمنټس په وکړئ. تاسو ته مختلف انفارمیټیو ویډیو راوړم ان شاء الله تاسو ته ډېر څه زده کوئ. نو د هرې ویډیو نوټیفیکیشن به تاسو ته راځي. راځو MS Word ته. MS Word به اوپن کړو. موږ رالو MS Word ته. MS Word موږ اوپن کړی. زمونږ ټیپس څه باره کې دي؟ ټیپس زمونږ دې باره کې دي چې موږ غواړو مختلف نمبرز راولو. نمبرز موږ دلته نه راوستی شو خو موږ نمبر شارټکټ زده کوو چې په شارټکټ طریقه موږ څنګه راولو. فار ایگزامپل زه دلته لیکل کوم او چې د هر لیکل سره کې اتوماتیکلی خپل نمبرز راځي 1 2 3 4 5 داسې نمبرز په ترتیب سره راځي. نو دا موږ څنګه کوو؟ نو موږ به صرف ولیکو 1 بیا به کلیک کوو ډاټ بیا به سپیس ورکو. چې سپیس ورکو دا نه پس چې موږ څه لیکل کوم مثلا زه یو لاین کمپلیټ کوم نو لاین لیکم او چې انټر پریس کوم نو ما سره 2 خپل راځي. که بیا زه لیکل کوم او انټر پریس کوم 3 ما سره خپل راځي. په دې طریقه ما سره دا 1 2 3 4 راځي. خو که زه ټیپ نمبر 2 که زه غواړم چې نمبر په ځای باندې زه ABC راوستل غواړم ABC داسې په ترتیب باندې راځي. نو موږ به څه کلیک کوو چې A ډاټ بیا به سپیس ورکو. اوس که زه لیکل کوم ګوره او انټر پریس کوم نو ما سره B خپل راځي C D داسې په ترتیب سره راځي. غواړم چې مثلا ABC راوستل غواړم په ترتیب سره نو هغه به څنګه راولم خو هغه ABC دي ما سره په بریکټ کې دننه وي. نو زه به کلیک کوم A بیا به څه بریکټ به کلوز کوم سپیس او اوس به زه چې لیکل کوم ګوره نو ما سره به ABC په دې طریقه راځي. که همدا شانې موږ غواړو چې نمبرز په بریکټ کې دننه راولو نو موږ ولیکو 1 د هغې نه پس به موږ بریکټ کلوز او بس لیکل چې کوو اوس به نمبر به سره په دې کې راځي. خو که زه نمبر په ځای باندې څه راوستل غواړم ډاټ سټار نشان راوستل غواړم نه یا ډاټ راوستل غواړم موږ به کلیک کوو سټار بیا به لږ سپیس ورکو نو وګوره هغې نه موږ سره څه جوړ شي ډاټ نشان ورسره جوړ شي. اوس چې موږ نمبرز اوس چې موږ لیکل کوو انټر کلیک کوو نو سره به دا ډاټ نشان راځي. که موږ غواړو چې دا نمبرز نه ما ته دا شان نمبر پکار زه لیکم I بیا ډاټ بیا سپیس لږ ورکوم او اوس زه لیکل کوم ګوره نمبر ما سره په دې طریقه راځي. په دې طریقه ما سره نمبرز راځي. دا و موږ سره د نمبر شارټکټ ان شاء الله ستاسو به خوښ شوي وي. په الله سپارم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.